بسم الله الرحمن الرحیم. د سولې په حق یو اساسي ګام د کور دننه پورته شو، هغه د مصالحې د عالي شورا یا دروغ جوړې د عالي شورا اعلان و. تر هغه وروسته دویم اساسي او وروستی شرط هغه د بندیانو مسله ده چې د لومړنیو معلوماتو پر اساس کوم چې دولتي منابع موږ ته راکړي دي، هغه دا ده چې ممکن غالبا د دغه اونۍ تر پایه پورې هغه بندیان چې بحث جنجالي شوی و هغه هم په بشپړه توګه خوشي سي، او بالاخره د سولې پر وړاندې په عملي میدان کې د خنډونو شتون او د خنډ موجودیت دا هر څه رفع شي او د مذاکرات د پیل لپاره په واقعي معنا بستر هوار شي. د کور دننه د مسؤلیتونو او د هغه کورنیو دندو مسأله ورو ورو د حل کېدو خواته روان ده، کوم چې د بین الافغاني مذاکرات دپاره شرط ګڼل کېدله. بهرنی محیط څومره آماده دی؟ طالب پلاوی پاکستان کې پاتې دی، هلته پر څه غږېږي؟ سبا به په کابل کې او غونډه بیا د پاکستان افغانستان ترمنځ واوسي، البته هلته به ډېر تمرکز پر سولې نه وي، ولې د استخباراتي او پوځي او سیاسي ادرسونو د دواړو لوریو استازي به موجود وي او دواړو هېوادونو ترمنځ به پر اړیکو باندې خبرې کوي. غالبا چې هلته هم حتما پر سوله بحث وشي. مهم بحث دا دی چې بهرنی محیط هغه د پاکستان او امریکا له عینکو که تحلیلوو، هلته څه پیښیږي، په طالبان په پاکستان کې څه کوي، د هغوی سفر څومره ګټور و، او بالاخره که دلته موږ په بشپړه توګه چمتو سو، آیا هغه څه چې پاکستان ادعا کړی چې طالبان یې د سولې بین افغاني مذاکرات دپاره چمتو کړي او فشار یې پرې راوړی ده، هغلته به دغه کار شوی وي او کنه، د پاکستان همکاري به موجوده وي او کنه، او د امریکایانو اراده به هغه اراده وي چې درې میاشتې د مخه وه یا بدلون به یې موندلی وي. سلام وخت او بخیر، تودو بحثونو خبرونه زه میرویس سانکزی درته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه راسره خبرونه کې ګډون لري، البته له اسلام آباد څخه په پاکستان کې ژورنالیست ښاغلی طاهر خان میلمه دی د سکایپ له لارې، او دلته په سټوډیو کې راسره د افغانستان د متحد ملت ګوند مشر ښاغلی عبدالرحیم ایوبي، او سیاسي شنونکی ښاغلی شهزاده مسعود میلمانه دي. درې وړه قدمونه میلمنو ته کړه غلاس وایم. طاهر خان سړی مشه، په خیر راغلی. ډیره مهربانه. سلامت ایوبي صاحب، د مصالحې عالي شورا جوړه شوله، ظاهرا اکثره سیاسي جهادي او مدني او نور ادرسونه استازي پکې شته او مشران پکې شته، جامل است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو جناب وزیر صاحب طاهر خان په اجازه باندې، تیره شپه کله چې موږ دغه لیست د ولسمشر فرمان ولیدی، او بیا په دې فرمان کې چې موږ کوم مشران ولیدل چې او بیا کوم چوکاټ چې دی ورته اشي او د دې چوکاټ لپاره، حقیقت خبره دا ده چې دلته موږ پر دوو دلایلو کولی شو چې تحلیل وکړو. یو تحلیل دا دی چې زما خپل شخصي ملاحظات وي، نورې ستونزې وي، د دې لیست په مطالعه کې کولای شم چې ستونزې پیدا کړم، رد یې کړم. او که چیرې موږ تاریخچه د افغانستان ته وګورو چې په دې کې 50 څخه تر 60% پورې هغه مشران دي چې موسسین او بنیادګزار د موجوده 40 کلونو څخه چې راشروع پیا تر دا نور پر چې کومې جګړې دي، د 50 څخه تر 60% پورې هغه کسان دي، او دغه نور چې بیا دې 40% دي هغه بیا زیاتره د دې شاګردان دي چې هغه که په قطر کې ناست یم او که دلیم دي، دغه کسان دي. نو زما په شخصي نظر باندې که وغواړو موږ سوله وغواړو، یا موږ د سولې طرفداران یو، یا موږ د سولې د مذاکرې دپاره د طالبانو سره خلک معرفي کوو، نو زه زما په نظر باندې چې دا ډېر بهترینه لیست دی. همدغه خلک کولای شي چې موسسین د جګړې هم پکښې دي، ملګري هم پکښې دي، باډیګاټان هم پکښې دي، د چا سره چې مذاکره کوي هغه هم په دغو خلکو پورې مربوط کسان دي، هغه هم څوک ناوله د کسان نه دي. نو حقیقت خبره دا ده که د سولې دپاره څوک غوښتنه کوي یا د سولې هل ځلې وي، نو همدغه مشران کولای شي چې په پاکه اراده باندې دغه سوله وکړي. یو مسله موږ ته رسېدلې چې په هغه حد کې مشورې د دغه لیست د مهمو غړو سره نه دي شوي مخکې تر دې چې نوم یې لیست کې راشي، پر همدې اساس توافقات نه دي اخیستل شوي. مثلا تاسو تازه ګورئ چې پخواني ولسمشر نن ماسپښین غرمه اعلان وکړ چې هر ډول هڅه کوي ولې په دې حکومت چوکاټ کې راتلل نه غواړي. تر هغه وروسته غالبا چې هغه کسان چې لام حکومت سره د سولې په باب مخالفتونه لري، که ښاغلی رباني، ښاغلی حکمتیار، غالبا چې دوی هم دغسې او دغسې نور کسان له دې شورا څخه بایکاټ وکړي، مشورې نه دي سوي او فکر کېږي چې لست همداسې جوړ سوی؟ زه فکر کوم چې مناسبه خبره دا ده چې انحطاب پکې ټوله هر یو په ترازو باندې خپل ځان او خپل اراده د سولې لپاره نه بل ته ورکړي او نه په خپله چې واخلي. مناسبه خبره دا ده چې دوی اوس هر څومره ژر چې کېږي راټول شي، کښېني او خپل موقع په خپل نقطه نظر خپل پیشنهادونه ولسمشر ته کښېږدي. که چیرې د دوی د ناستې څخه بعد بیا ولسمشر یا په حکومت کې نورې کړۍ د دوی د غوښتنو مخه نیسي، یا دوی مثلا د دولتي شورا په صفت باندې پکت استعمالوي، هغه وخت کولی شي چې د افغانستان د ملت سره خپلې خبرې ستونزې شریک کړي. فکر کوئ چې حکومت په دې بود کې یو اساسي مسؤلیت خپل ادا کړ؟ زه فکر کوم چې کله چې انتخاب ستا وسو دلته ستا صلاحیت نه دی قید شوی، او که ستا صلاحیت قید دی ته هغه وخت کولی شي چې دغه اعتراض وکړي. مګر دا چې په یوه نامه په بل نامه مثلا زه دا فکر کوم چې زما سره مشوره نه ده سوې،
مشوره اوس د دوه کاله د درې کاله د څلور کاله د اته کاله چې د افغانستان د سولې مذاکرات په مختلفو وختونو کې په مختلفو ممالکو کې په داخل د افغانستان کې ورباندې بحثونه کېدل نو دا د مشورې خصي دي باید کړی وای مگر اوس چې د دې مخه نیسي یا دا ردیې نو په معنا دا ده چې هغه څه چې حکومت غواړي هغه ته زمینه سازي کوي یا هغه څه چې په حکومت کې هغه کړي غواړي چې سوله تخریب کړي کله وخت ضایع کوي کله د بندیانو په نامه کله د مشورتي لویې جرګې په نامه کله د پیلوټانو بانه کله د کومندو بانه کله یوه بانه کله بله بانه اوس چې پر حکومت باندې همدغو کسانو فشار راوړی دي د افغانستان ملت راوړی دي خارجانو راوړی دي حکومت یو لیست پور کوي لیست مناسب دی پالیش کې د شخصیتونو کمی نه ده پالیش کې د ناخبرو کسانو ځای کې سره ستنه کوي فکر کوي خو خوشبینه یاست چې بل اخر اساسي ستونزې محل کړي راو دي سولې خواته بل نه مذاکرات زه فکر کوم چې کوو غواړو کوو غواړو مشوره په شکل لري چې نه غواړي هغه څوک په نو ډېر لوی ظالم وي په چا فکر کوي چې نه غواړي هر څوک وایي چې غواړم نو خو معلومی جو اوس څوک چې د شورا مخالفت کوي هغه نه غواړي زه د شورا د مخالفت خبر نه کوم زه دا وایم چې په دغه یو خاطر په دایو نقطه مثلا جناب کرزی صاحب کوز دا خبره په دی یو خاطر باندې نقطه کوي چې د دولتي شورا ده زه به کوم چې ولسمشر دی په خواني ولسمشر جناب کرزی صاحب دی د افغانستان کې د سول در اوستل د پاره انحطاب وکړي خیر دی دغه موضوع چې اوس حکومت هر ادب ته پاره داسې کار کړی دی مګر په ادب ته کول د پاره خلک شه خلک راټول کړی دی خلق مناسب دی لیست مناسب دی په لیست کې څه خبره نوڅ کولای سید زب پر دې اعتراض کوم چې ولې زنه ام پکشه ډیر مشران به ته وګوري چې هغه په دې خاطر باندې خپګان ښکاره کوي ځکه چې په خپل نهسته پکشه کې مګر زه چې سوله غواړم زه چې سوله غواړم چې ماته د دروازې د بوټونو د پاکېدلو د پاره مو وای چې ته به دغه مشرانو بوټونه پاکې زه سوله غواړم زه د بوټونو پاکوم او زه لاسونه مرمچ کوم او څوک چې بیا د سولې د پاره نیت نه لري یا د سولې د پاره نیت لري بیا وزن ډیر به انتهازات پر حکومت باندې دا غواړي چې باید ټول سره مشوره سره باید سوي وای موږ دې طرفدار یو چې حکومت باید په تفاهم باندې د لیست کې اوس نه دا شی فکر کوي چې باید مخالفت وکړي اوس مې هیله داده خصوصا د جناب کرزی صاحب څخه مې هیله داده د حکومت یار صاحب څخه مې هیله داده د صلاح الدین خان رباني څخه مې هیله داده چې تاسو دا په تن غونډه یو غونډه وکړي خصوصا دغه څو مشران چې اته خوندې پکښې دي او دغه مشران چې د نونس کو د سیاسي او جهادي مشران چې دي دې دغه نن باید دې غونډه کړې وای نن یې سبا باید اتمی په خپل مابین کې کښینی او حکومت خپل سوچ فکر وای خپل غوښتنې مطرح کړي او د سول د پاره مذاکره کې کښینی شروع یې کې کبه حکومت ستونزې پکې اچولې به دې په اتفاق باندې د خبر د افغانستان د ملت سره شریک کې چې د حکومت خو لښت لیکلې دي حکومت خو د مذاکرې د پاره د خلک رامنځته کړي دي مګر حکومت دا کوي دا کوي دا او کپرنیت باندې څه کوم بیا خو مشکل تاسو راګر زه طاهر خان بیا مسړی مشی دلته د افغانستان د نن ورورو مسولیتونه ادا کیږي ظاهرا کدا غلست هم دغه سیامدی پاتې سينو د اجماع سیاسي اجماع در منځ کې دوه ډیره ښه زمينان برابرول شي د کور نه دی باندې د افغانستان نه دی باندې اساسي برخه پاتې د طالبان پاکستان کې لا پاتې ورسره غ سفره حالت موهید څنګه ده د پاکستان او امریکا دواړو په ارادو تک ګورو د طالبانو سفر تک ګورو کوم دل تخپل مسولیتونه ادا کړو حالت زمينه برابر ده چلاړ شو خبر وته ډیر مهرباني تاسو سلام تاسو ته تاسو ملمنو تاسو کتونکو ته لګ شي وړاندې تاسو د پروګرام د ریکارډینګ لګ شي وړاندې هغه یو چارواکي سره مې ډیر تفصيلي خبره وکړي چې هغه د طالبانو په غونډو کې شریک وو نو اکثر افغان تاسو چې رسنۍ سره خبرې کوو نو هغه اکثر د تاسو کې لکه تاسو چې څنګه وو چې پاکستان څه کولی شي طالبان سره راغلی وو بیا په غونډو کې څه وشول نو داغه اولنې تاسو جواب به پکې مرشي مهرباني مهرباني ځنې شان به پکې لګرو خان هم شي دغه چارواکي وینا ده چې پاکستان طالبانو ته اولنې خبره وکړه چې تاسو لګ نرمي په خپل تګلارې کې خپل سوچ کې لګ اوخه دغه پاکستان دغه کس دا خبره کوي چې دوی ته پاکستانیانو ویل چې تاسو امریکایانو سره سم یو موحده شوه دا امریکایانو تاسو یو قانوني د پټکو یو قانوني حیثیت منلې ده دوی خبره درې مغه دا خبره وکړه چې د افغانستان حکومت د طالبانو د سفر نه د وړاندې نه د پوینا خبر وو او پاکستان سره هم په اړیکه کې وو چې دا کار کیږي
بیا دوسته ګوره نن چې دا تاسو شورا خبره کوي اوم دغه چارواکي وی چې پاکستان دغه شورا په جوړولو باندې ډیر خوشاله شوی دی او دغه په نظر چې یو پرمختګ کیدونکې دی چې کوم د کوم توقع او هیلي دی نو پاکستان کې خو کداغه ومن او هر څه طاهر خان چې دا څه چې تاسو وی دی دغه چارواکي تاسو وی دی طالب پاکستان رښتیا هغه فشار راوړی وی د طالبانو دریز کې نرمخ راغلی د منلې دي د پاکستان دغه فشارونه غوښتنې او کنه او بل دا چې طالبان هلته پاتې شوي دي مړی رپورټونه دا وله وروسته تر رسمي لیدونو طالبان پاتې شوي معلومات لري چې چا سره ګوري یو هو محافظ نه غواړم خو تاسو فشار لفظ سره کې دي چې اتفاق وکړم د کانې کولو خبره او هغه ته وینا چې تاسو نرمي وخه ځکه دلته یو خبره بله چې د امریکانو پاکستان د پاکستان امریکا سره هم سجمنی دي سوادی دي چې هر کله یو مشکل وي او دا د عمران خان د چارواکي دا و چې په خپلم سو واره زرمی خلیل زاد ته ویل دي نو دا کیدی چې دغه په کوم یو رول وي ځکه امریکایان ګور کله چې زرمی خلیل زاد په یو نوې سفر راځي هغه چې کله د امریکا د بهرنۍ چارو د وزارت بیانیې خبره شي هغه کې ضرور یو ذکر وي چې زرمی خلیل زاد به د هغه هیوادونو نه دا غوی د جمنو د پوره کولو خواهشو کې غوښتنه وکړي چې چا سره وادي کړی دي کیدی شي دا پاکستان چې دا سفر دوی ته بلنه ورکړي کیدی شي دغه یو د امریکایانو سره غدا وادو خبر مې لیکن د فشار نشم ویلې چې فشار په پاکستان چولې وي نتیجه به ورکړي هر څه چې بولې ولې دا به نتیجه ورکړي ډېر احتمال شته د افغانستان مسله نور آسان نه چې سل په سل یو خبرو کوم هغه دروست وي لیکن د طالبانو د سفر پر مهال د پاکستان د صدر اعظم ډاکټر عبد الله صاحب ته ټلیفون خبرې کول ټلیفوني خبرې کول ضرور تړاو لري چې څه طالبان پاکستان دا احساسوي چې څه ناسه امکان شته چې پرمختګ وشي بیا د ډاکټر عبد الله د رابطې نه یو ورځ وروسته دغه دا بیان چې یوونه کې کېدی شي خبرې شروع شي او سحر ډاکټر عبد الله صاحب خبر وکړه او مازیګر ماخام د سرپرست خارجه وزیر د افغانستان حنیف اتمر هغه د امریکا چې کوم د امن انسټیټیوټ ته یو اس آی پی سره هغه کې هغه څو واره یو ځل په خپل هغه لیکل شوی بیان کې ذکر وکړ بیا وروسته چې کله ته پښتنې شوې نو هغه په دیو چې یو هفته کې دا کار شروع کیږي او دغه په نظر لوی خان لري شو نو احتمال شته لیکن دا خبر ستاسو درسته چې طالبان واپس لکتر نه لیدل او کتریان کتر کې طالبان هم په دې انتظار دي چې س شیان دلته واسي وي دي لیکن اخیره ز خپل خبره ختمو په دې باندې چې زه اوس نو زموږ دا نظر دی د افغانستان د پرمختګ د سولې د بین الافغاني مذاکرات طرف ته او نور شیانو کې د اسلام آباد په ځای دا مسله په کابل کې ده که کابل لګامونه واخلي حکومت معنا نو پاکستان ته ضرورت هم نه پیخیږي پاکستان د دې ضرورت مشه طالبان دلته هغه دعوت ورکړي بقې دلته راشي لکه ګور ډیر شانه اوس مناسب زما د پاره نه دي د لوی جرګې پاکستانيان په خپل ودو دغه چارو کې موجه لوی جرګې راغلي یو طاهر خان یو څه لاند پخته ماغه د چکلا د امریکا او پاکستان ترمنځ مګورو چې عملاً د افغانستان د سولې په باب یو تعامل کیدون کې دی او جریان لري موږ هغه ته ګورو چې په مقرره توګه امریکایي چارواکي خصوصا چې په سولې کې داخلي لکه خلیل زاد او پامپیو دوی له پاکستانه مننه کوي د سفرونه کې دغه د افغانان ته پختنه پیدا کیږي چې د پاکستان رول باید تعریف شي ترنن روسا یعنی چلتا پرور چمتوالی نیول کی بین افغانی مذاکرات تا ترنن روس تا د پاکستان رول په بین افغانی مذاکراتو کې او تر دې روس په کوم پروسو کې چې سولې پورې تړاو لري د پاکستان رول شته کاشته څه دی بین افغانی مذاکراتو نه پاکستان د اوس نه پریکړه کړې ده چې هغه به پکې بالکل جلاوي پینزل سهوا دونو اول او دا حنیف اتمر صاحب ذکرم کړی دی مخکې ذکر کړو پینزل سهوا دونو کې د پاکستان نوم وو په فهرست کې چې پاکستان به هم به هغه هوا دونو کې وی چې غي قربتو وګړي اوس دوه لس پاتې دي پاکستان ته ځانو باسه پاکستان ته دا پته ده کې فرض کې اوس خلا شروع نه دي خو چار کړه شروع شي او څه مشکل پیدا کیږي یا خبرو کې خند راځي ځکه چې د نشان خو امکانات ضرور وي پاکستان نه غواړي چې نور د پاکستان په اړه چې کوم په افغانستان کې یو سوچ دی او ډېر خلک خوشاله پاکستان نه ښکاری پاکستان د بین الافغانی مذاکراتو نه فیصله کړې ده چې دی به په قربت لره ځان وساتي یو دویم او بل تاسو دا خبره بالکل تاسو درسته چې پاکستان افغانانو د افغانستان د ولس خبره بالکل درسته چې پاکستان رول څه دی پاکستان دا شی واضح کی چې پاکستان طالبان رو بلل رسمي اعلان وکي چې مقصد یې سو
مقصد سو سی ورته ویل طالبانو سره جواب ورک دا شیا چې پټ پات کیږي دا بیا نور شکونه پیدا کوي او ډیره مننه ډیره مننه طاهر خان بیا هم تاسو سره ګرځو اتمن تاسو سره پښتنه لرو دا چې حامد کرزی ولې د مصالحې پالیش شورا کې د ملي روغ جوړې په شورا کې خپل حضور رد کړ او دا چې دغه شورا څومره مثبت ثابتې دی چې تر دې وروسته دا د خغل مسوس څخه تر لاندې وروسته وکړ بیا هم خراغ لاست خغل مسعود تاسو یو لاغه کسانو چې خپخوانی ولسمشر ته نږدې کسان یاست او په همدغه میز مو یو له اساسي مسایلو چې بار بار به متکراروم همدا و چې ډاکټر صاحب عبدالله د زرد مصالحې عالي شورا اعلان کړي زرد دا شورا جوړ شي جامع دې جوړ شي او د خغل کرزی او لوغتنه هم همدا والا چې د اساسي ګام دی پورته شي د زندانیانو تر څنګ نن هغه کار کیږي هغه د پروتوکول لاړ خم د خغل کرزی نوم په راس کې په سر کې لیکل کیږي د دغه سیاسي شخصیتونو چې په دې شورا کې ګډتوب لري ولې یوازې څو ساعته وروسته شاوخوا دوله زیاته ساعته وروسته خغل کرزی خپل حضور په غو کې رادوي او وایي چې نه غواړي په حکومتي چوکاټ کې کار وکړي دا چې اراده د حکومتي چوکاټ نه ځکه ډاکټر صاحب عبدالله په پایل کې هغه تعامل هم داسې کړی و چې دا به یو بیل ادرس وي ولې بسم الله الرحمن الرحیم ستانکزی صاحب سلام تاسو ته زموږ آشنا ملګري طاهر خان ته وکیل صاحب ایوبی ته او د تلویزیون ټولو کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې اول تر کوم ځای پورې چې د پخواني ولسمشر خبره ده یا د هغه موقف ته زه تر کوم ځای پورې پخوانی ولسمشر پیژنم د خپل حکومت په دوره کې هم او وروسته هغه نه چې دی متقاعد رئیس جمهور په کور کېناسته او تر دغه ساعته چې خبرې کوو د سولې او د جنګ د ختمولو د افغانانو د یووالي د ټینګښت په خاطر باندې د هلې ځلې کړي دي او هلې ځلې به دوام پیدا کړي او که زه هم د پخواني ولسمشر په موقف باندې وای ما هم په دغسې یو دولتي چوکاټ کې برخه نه اخیستله دیارلس کله د افغانستان رئیس جمهور و اوس هم د حیثیتي او پروتوکولي لحاظه دا ورته مناسبه نه ده عرض ته کومه دی د افغانستان د یو وګړي په توګه باندې چې همیشه د سولې او د یووالي اتحاد او اتفاق دپاره کوښښونه کړي هغې ته به ادامه پ ورکوي دوی به هم د سولې په لاره کې دوی به هم کلک همکاري ورسره وي د هغه ولسمشر ښاغلي کرزی صاحب او په عین زمان کې که دی د خپلې ملي هڅه چې دا یو ملي هڅه ده د سولې پروسه دی په یو محدوده کې د حکومت په چوکاټ کې یعنې دی خو یو مامور شه دغه خپل ته یو مامور شو او دا دولت نه بیرون غنه ده تشکیل نه ده دا یو دولتي تشکیل ده حکومت مشارکتي حکومت جوړ شوی ده د دوه ډاکټر صاحب عبدالله ترمنز په کابینا کې ډاکټر صاحب عبدالله سهم لري 50% نور د دغه اعلان د اشخاص سره د مخالفت نه کړای آی کاش کې جناب ستانکزی صاحب مخکې د دینه چې کرزی صاحب دا اعلامیه ورکړی وای چې زه په داسې یو چوکاټ کې ځان نشم راوستلی ښه خبره دا وایي چې د ټولو دغه مطرحو سیاسي عذابو سره چې نومونه یې په دې کې ذکر شوي دي یقینا هېڅ داسې حزب نه ده پاتې لوی چې هغه نوم نه وي پکې د ټولو سره یې سلام مشوره کړې وای کرزی صاحب سره سلام مشوره نه وه شوې چې نوم به یې لس کړي په دغسې یو شي کې چې ته به په داسې یو دولتي چوکاټ کې راځې نه خیر کوی نو ده به په هغه وخت کې هم دغسې یو موقف نیولی وای زما په اند باندې هېڅ خبر نه و د ولسمشر چې بیا لس نشرېږي زما په ان باندې د پخواني ولسمشر موقف د سولې او د ملي وحدت د جګړې د ختمولو په ارتباط باندې واضح ټول وطنوالو ته معلوم ده او اوس به هم هغې هڅو ته په شدت سره ادامه ورکړي بلکل یو څه لکه ایوبی صاحب چې ویلې ممکن ځینې نیمګړتیاوې په هر حال موجودې وي ځینې ملاحظات موجود وي ولې دوی د انعطاف خبره وکړله کرزی صاحب په دې شرایطو کې د سولې په هر ډول جریان کې خپل کافي زیات وزن لري او خبره شتون نشتون خپل تاثیرات لري فکر نه کوئ چې په دغسې متزلزل حالت کې د شورا مصالحې شورا سره د کرزی صاحب بایکاټ یو ځل بیا پروسه جنجالو خواته بیږي داسې بایکاټ نه ده چې دی وایي چې دا شی زه بیخي دوی سره نه منم خپل شتون به کې نه منم خپل شتون یعنې اوس بیا په دې یو دولتي چوکاټ کې ورته لازمه ده ما ده چې که زه هم ما هم دا شی نه منم اما دا په دې معنی نه ده چې خدای مکړه د سولې د پروسې په مخ کې دا یو خنډ جوړېږي یا بانې کې
هغه د نه خو چې پشان کله کنه دای سره. وای شاید ښاغلی حکمت یار شاید ښاغلی صاحب بل څوک هم دغسې په نو دغه لاره قدم کاشکي جناب استانګ صاحب کاشکي مخکې دینه چې لیا حکمت یار صاحب یا صلاح الدین یا بل زه خو پخپله پیږي د ما خو تاته موقف مالم زه خو اوس د هغه ویان نه یمه د پخواني ولسمشر یعنی ما پخپله ویلي دي چې کاشکي دغه سیاسي عذاب او مشرانو په منځ کې داسې یو اجماع منځ ته راشي اما دلته خو افغانستان ده دغه افغانستان خو فرق کوي د نورو هیوادونو سره دا کار چې دوی کاوه خو باید د ټولو سره سلام مشوره کړې وای چې موږ دغسې یو دولتي چوکاټ جوړوو تاسو پکې عضویت ستا ده تاسو په دغه کې موږ سره خوښې که چا ملاحظات درلودل خو هغه به ورته ویلي وای یعنی ګوره بدون د سلام مشورې دا شاید دوی اعلان کړه دغه امکانات سره چې یو تعداد نور هم دغه سره اوس خو موږ همدا تشویش لرو که هغسې چې تاسو وایاست هیچ چا سره مشوره نه نیسي پرته له خپل حکومتي کسان ده او بالاخره د کمپیوټر شاته دا لست ترتیب شوی او بیا دا لست نه خپرېږي دا خپل په خپل ذات کې داسې یو عمل ده چې سورې پروسس هم وترش کوي په دې معنی چې هر سړی سره چې مشوره نه شوي سبا ته غږ پورته کړي چې زه پکې نه یم موږ بیا ځو سفر ته بیا به ځو د مصالې شورا یو بل جوړښت ته یا بیا ځو یو بل حالت ته بیا به ملامت هم سیاسوني چې شورا خو دوی نور رد کړله فکر نه کوئ چې بیا یو ځان خواته روان یو که دغسې شکل باندې روان یو یو د رد خبره ده هغه جدا خبره چې خپل شتون به پکې راځي اوس که لس کسان وایي چې زه پکې نه یم خو دا شورا به مشکل سره یعنې په دولتي یو چوکاټ کې خو طبعا هغه لازم یې نه بولي چې دا یو دولتي چوکاټ کې راسي اما تر کوم ځایه چې د سولې بین الافغاني مذاکراتو خبره ده د اتفاق او د اتحاد خبره ده زه وایم په نسبت په ټولو کې به پخوانی ولسمشر پیشتازم وي په دې لاره کې به یې همکار هم کړي چې ښه نمونه یې د دغه دوو ډاکترانو تر منځ چې دا روغه جوړه وسره خو دا د یو برخه د ده د کوششو وه او د نورو اوس راځو ستاسو خپل تحلیل ته د کرې صاحب پاک هماغه نظر واخیسته لکه طاهر خان چې ویلي دغوی تحلیل دا و چې پاکستان حتی علاقه نه درلوده چې په هغه 15 هېوادونو لس کې نوم وسي خپله خپل نوم وباسه او ډېره علاقه دې ته لري چې په بین الافغاني مذاکراتو کې په هېڅ شکل سره داسې دخیل ونه اوسي چې پر هغه بیا اتهامات زیات سي نو په هغې سلسله کې داسې وښودل شوه چې د باندې محیط تقریبا مسله حل ده او آماده دی ډېر کار موږ ته دننه پاتې دی څومره موافق یاسئ دا د مصالې شورا اعلان سوله بندیان هم شاید تر پنجشنبه وسي نور اول خو د سولې یا د بین الافغاني مذاکراتو په مخ کې لوی خنډ چې و د بندیانو مسله وه خدای دې وکړي چې دوی هم چې د حکومت چار چوکاټ کې کار کوي مامورین یوه مهنګي د دوی په ویناو کې وي تاسو وګورئ چې د ښاغلي اتمر صاحب او د ښاغلي ډاکټر عبدالله خبرې یو څه وې د شورا امنیت خبرې بل څه وې مهنګي پکې نه وه متاسفانه که چیرې د دغه هفتې تر پایه پورې د لویې جرګې د مشورې پر اساس باندې که رښتیا د ملت ارادې ته احترام کیږي دغه کسان خوشې کیږي خو موږ ذاتي بل خان نه وینو د بین الافغاني مذاکراتو په مخ کې یعنی راتلونکي هفته باید موږ د بین الافغاني مذاکراتو شاهدان واوسیږو د خپل مصالحې علي شورا اعلان یو ښه اقدام دی یو ستر ګام دی د لپاره چې موږ د سیاسي اجماع په لوري ولاړ شو د سولې باب نور څوک مخالفت ونه کړي په خو هم ویلي نن بیا هم وایم چې دا کار چې نن عبدالله کوي دا باید شل شپې میاشت دمخه کړی وای د مصالحې علي شورا اعلان کړی وای اته ما سهار په یو رسنۍ کې دا خبر وکړ چې زه د ځوانانو ونډه پکې کمه وینم کاشکې د ځوانانو ونډه لا پکې ډېره برجسته وای دا ښه اقدام ده دا ښه اقدام ده مشروط په دې باندې چې هماهنګي په منځ کې وي یو تفاهم شوی وي چې په وحدت او په یووالي سره مخکې لاړ شي دا که یو څوک تاته وایي چې زه د ځانه بیخي خبر نه یم او خو زه په یو دولتي چوکاټ کې نیولی یم نو طبعا هغه به ایله مخالفت کوي یو څه چې پخواني ولسمشر هم ویل چې کلي له پاکستان او امریکا سره د سولې او نن تاسو ګورئ لکه طاهر خان چې څه ډول تحلیل وکړ هغوی هغه رول اوس منتفي کوي او فکر کیږي چې کلي راغلی کابل ته دغسې ده ښه یو مقدار خو رښتیا هم په موږ پورې ارتباط لري اما دې کې شک نشته ده چې څومره چې د امریکې رول د افغانستان په قضیه کې مهم ده د باندې هر افغان پوهېږي دا هومره د پاکستان رول هم مهم ده پاکستان رول تعریف کړئ اوس نور څه کوي شي څه کړي څه باید وکړي یعنی پاکستان هر څه کولی شي چې وی کی مثلا هر څه کولی شي ګوره طاهر خان وویل چې دا هم په اغلیس کې و چې میزبانی د بل مذاکرات وکړي چون متاسفانه په دغه ټول د څلوي خلاصیزو کې د بیتمادي دومره زیاته شوې ده چې که اوس پاکستان یو ښه اقدام هم وکړي د افغانانو باور نه پیرازي نو ځکه ځان د دغه میزباني نه هم لري کړی ده زه وایم چې په عمل کې پاکستان دا شی باید ثابته کړي چې بین الافغاني مذاکرات شروع کیږي د افغانانو په مالکیت شروع شي په بین الافغاني مذاکراتو کې نه د پاکستان بلکې د امریکې د نورو هیوادونو د کوربه هیواد چې قطر ده د هیڅ هم باید پکې مداخلت نه وي یعنی پروسه نوره ذاتي تر دې باید افغانی شي افغانی شکل بین افغانی مذاکرات د لپاره پاکستان همکاري کولای شي
پاکستان خود اوس هم بله پاکستان خود اوس هم دغه دا کی تاسو به د قریشی سره خبرې اوریدلی چې په بین افغانی مذاکراتو کې حتی د امریکای او د طالبانو په منځ کې کومه مایده امضا شوله د موږ رول پکې ډیر برجسته و یعنی پاکستان کا د زړه نه وغواړي چې د افغانستان د قضیه په حال کې خو زه فکر کوم شرایط بدل شوي دي شرایط بدل شوي دي هغه پاکستان چې 15 کاله یا 10 کاله مخکې پاکستان و شاید اوس په هغې موقف کې نه نو طبعا پاکستان به هغه څه کوي چې ګټې په هغې کې خوندي زه فکر کوم چې لکه د طاهر خان په خبرې کې وو چې هغوی حتی د فشار له کلمې سره موافق نه وو چې ګواکې پاکستان دې وکولی شي فشار راوړي او وغواړي فشار راوړي پرته بلکې ویلې چې دا به یوازې قناعت ورکول یوه کوشش وي او هڅه به وي یعنې پاکستان رول هغسې چې تاسو تعریفوي توپیر لري د هغه سره چې طاهر خان د غځ څخه ویلي ښه زه خو اوس هم په دې باور یم او په دې یقین یم چې د پاکستان رول ډیر مهم ده که پاکستان د یو تلپاتې باعزته سوله چې په هغې کې د موږ ملي حاکمیت خوندي او افغانستان د یو آزاد خپلواک ملک په توګه باندې وپېژندل شي په دغه لاره کې پاکستان ډېر څه کولی شي جناب استانزی صاحب زه پاکستان کې ما شل کاله مهاجرت کړی ده زه پاکستان ښه پېژنم پاکستان څلوېښت کاله د افغانستان په قضیه کې دخیل پاتې شوی په شکل حتما یې بیا پوښتو چې څه کولی شي ډېره مننه کوم اسو صاحب سلامت اوسې ایوبي صاحب دوه پوښتنې یو دلته دغه څه چې ښاغلي کرزي کوم اقدام کړی او غالباً چې ممکن چې نور ورور ځینې سیاسون هم د دې پر اساس لکه ښاغلي مسعود چې ویلې چې مشورې ورسره نه دي شوي دغسې اقدامات وکړي فکر نه کوئ چې دغه یو ګام چې ستر ګام یې بولي دا و چې شاید دام بېرته سبوتاژ شي او ګډوډي شي سمه ده لکه ښاغلي مسعود ویلې چې دوی دغه اقدام په خپل ذات کې نه ردوي بلکې ملاتړ یې هم کوي ولې کري صاحب دریځ دا دی چې خپله پکې باید نه وي او هغه خپل ملاحظات لري همدغه شاید نور هم ځینې کسان وایي اندېښنه لرئ دغسې اقداماتو ته ګوره په ډېر زیات احترام چې موږ ټوله شخصا خپله جناب کرزي صاحب ته لرو موږ هیله کوو چې که کرزی صاحب په دې باور دی چې حکومت د سولې د تخریب هڅې کوي دغسې یو شورا یې رامنځته کړي چې مشوره یې نه ده ورسره ورکړې تر څو وخت ضایع کړي هم دې ورداخل شي او که کرزی صاحب په دې باور دی چې د دې شورا په راټولولو کې دی زه ډېر مهم او اساسي لرو نو یقیني خبره ده چې په کې لري د ده په موجودیت کې چې په مجلس کې ناست وي هغه مجلس هم منجمنت لري هم اداره لري هم هغه خبرې کېږي چې د افغانستان په خیر وي خیر دی لطفاً موږ د کرزي صاحب څخه خواهش دا کوو هیله دا کوو چې دا اول خو دولتي شورا معرفي نه کړو هغه کسانو ته چانس ورکوو کوم کسان چې د سولې په یوه نه ونه باندې تخریب غواړي او بله خبره دا ده چې دانه خبرې فرمان رئیس جمهور ورکړی او د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب غني ترمنځ سیاسي تفاهم یو بل څه باید سوي وای په څنګه طریقه باندې سوي وای نو دغه د ډاکټر صاحب بل ډاکټر صاحب عبدالله سره یو ورځ مخکې جناب کرزي صاحب ناست یو ورځ دوه ورځې مخکې ناست وو نو ګواکې هغه نه دي خبر کړي یا دی د مشو د معنی زه مخ موږ اصل ګوره که اصل بس ته ولاړ شو اصل بس تا دی چې لږ چې اعلان شوی دی معتبر دی دروند دی او کولی شي تشویش لري چې دغسې اقدامات به دا قصه خرابه کړي ما خو د شخصا د جناب کرزي صاحب په باره کې خو همدا تشویش نه درلودی چې هغه به د دې مخالفت وکړي یا هغه به په دې خاطر باندې دا دولتي چوکاټ دی حکومت یار صاحب څخه مې درلودی او خواهش مې دا و چې موږ خوشغوښتنه جوړ وکړو په هر طرف چې مخصوصاً څه دوستان سره ناست و چې خدای دې نه کړي چې هیڅوک یې مخالفت ونه کړي او که څوک مخالفت وکړي په هر دلایلو چې وکړي موږ باید خواست وکړو موږ باید عجز وکړو ځکه چې موږ سوله غواړو موږ نور ستړي شوي یو زموږ د بدبختۍ اساس هم دغه خلکو اشی دي دا چې په ښه نیت یې اشی دي جن خراب سوی دی دا چې په بد نیت یې اشی دي اوس یې شو ته راوباسي استاد سیا پکښې دی کرزی صاحب پکښې دی استاد ماکیق محترم پکښې دی استاد خلیلی محترم پکښې دی جنرال دوستم پکښې دی صلاح الدین خان پکښې دی حکمتیار صاحب پکښې دی کرزی صاحب پکښې دی ټول خلک دي هم اسماعیل خان پکښې دی قانوني صاحب پکښې دی نور څوک راسي نو د دې نه علاوه که بیا خبرې پکې پیدا کوو خبرې پکې پیدا کېږي اوس هم ډېر شمېر مشران ناست دي څوک چا د کوم په نامه غږ پورته کړی چې پلانکي کوم ته دې ځای نه دی ورکړی چا په بل نامه پلانکۍ نهاد پلانکۍ ټولنې ته دې نه دی ورکړی ایبي هم غږ پورته کوي مسعود صاحب هم غږ پورته کوي چې ولې نو بیا به هغه د واده جن جوړېږي لکه تېر وار چې دوه نیم سوه کسه کوي او که شخصیت پر اساس باندې وي په بدبختیو کې د رول لوبولو اشخاصو بیرته د بدبختۍ څخه د ایستلو اشخاص ټول پکې شامل دي کولای شي موږ د کرزي صاحب څخه هیله کوو چې دغه ستا دغه یو اعلان چې تا اوس وکړي زه فکر کوم چې د شورا کوډ خراب کړي پاکستان او امریکا
نو بیرابری کلی ورک سوای چې بل پټ نه مسعود صاحب څخه مهمه اله داد چې جناب کرزی صاحب ټول دې ته واسو چې ورور چې دغه دغه جرګه کنټرول کړه چې جوړه سوی د جرګه بولی د شورا علي سوالای بولی خصوصا دغه کسان د دولت به طرفي هغه وخت د دولت طرفداري ته کوي کله چې ته داسې یو کار کوي چې دولت په تا په زور ته کوي او ته د جواب ویلو توانایي نه لري په تا چې خو هر څه شته هم توانایي لري هم موقف لري هم تاثرات لري تاسې کولی شئ چې د دولت د شومو اهدافو که په دولت کې یو شمېر داسې کړي شته چې سوله په یوه نامه په بل نامه تخریبوي د هغو د اهدافو مخه ونیسئ او دغه روان چې په سستۍ سره روان دي دې ته تیزوالی ورکوي او دې ته اهمیت ورکوي دې ته مشروعیت ورکوي او په دې باندې د افغانستان د خلکو د افغانستان د ملت خواستی چې لري د سولې د پاره هغه ته مشروعیت ورکړي امریکا او پاکستان تاسو د طاهر خان خبرې ما ورده خغل مسعود هم په هغې اکړه تعریفونو تغییر کړی دی په طالبان پاکستان ته ولاړله طاهر خان ویلی چې یوازې موږ پاکستان کولی شول چې د قناعت ورکولو هڅه وکړي او نور ډېر لیواله نه دی چې هغه رول چې دلته ورته ولدي هغسې ښودل کېږي هغه رول ولري که موږ دلته خپله کورنۍ دنده ادا کړو هلته مو هېڅ څومره چمتو دی د کومه ځای چې موږ د پاکستان سیاست په افغانستان په متعلق باندې تعقیبوو او روزانه یې تعقیبوو د هر دیدګاه یې تعقیبوو د دوی د خپلو رسنۍ د لارې د دوی د برخورد د لارې زه فکر کوم چې پاکستان اوس په داخل کې تر ډېر حده باندې په دې د افغانستان په متعلق باندې خپل سوچ بدل کړی دی که سوچ نه وای بدل کړی دغه کوم طالبان چې اوس په قطر کې دي یعنې په سوونو کورنۍ دي هلته اوس دوه سوه درې سوه څلور سوه کورنۍ دي دا کې ټول هغه اشخاص دي چې د طالبانو دپاره یې جلب جذب کاوه یې پیسې یې ټولولې تبلیغات یې کولې چاندې یې ټولولې جنګیالي یې پیدا کول دا چې په پاکستان کې په هر غار ننوتلي وه دا په مختلفو دغو باندې زمینه سازي وکړه چې قطر ته ولاړ شي او طالبانو ته زمینه سازي وکړه چې د امریکا سره خبرې وکړي بالاخره هغه موافقې ته ورسېدل زه فکر کوم چې پاکستان اوس د پخوا په مناسبت باندې د افغانستان په متعلق باندې په خپل سیاسي سوچ فکر کې ډېر تغیرات راغلي دي دا چې سبا څه کېږي زموږ بې اعتمادي همیشه دا ده چې سبا داسې نه وي چې نن خو ته دا خبره کوې نن خو ته دا امادګي شی رسمي اعلامیې ورکوې حرکتونه کوې یعنې که زه یې په اجمالي توګه وپوښتمه که موږ فرض کړو چې متاسفانه موږ دلته دننه ډېر په جنجالونو کې بند پاتې یو که یې فرض کړو چې مصالحې شورا هم ښه مخته لاړ شي ومنل شي ټیم خو تیار دی بندیانو قسم تر دې اونۍ تر پایه شاید ختمه شي موږ دې ځې قصه ختمه کړو لاړ شو مذاکرات ته بهرني بود کې چې نور ټول هېوادونه په یو ډول نه یو ډول دخیل دي خو پاکستان او امریکا تر نورو برجسته رول لري باور لري چې د دوی له اړخه به نیت ښه وي سرنګزی صاحب اصل خبره دا ده چې زه په دغه موقع کې هیلې بخښونکې خبرې غواړم چې وکړم هغه څه چې ستونزې وینم هغه غواړم نه غواړم چې ویې کړم ځکه چې ټول عمر موږ کړي دي اوس داسې یو اساس پړاو دی په دې اساس پړاو کې زما د ټول افغانستان د خلکو څخه ستا څخه د مسعود صاحب څخه د ټولو څخه چې راسې چې لږ لږ بهښو هغه خبرې وکړوخوشبینه سو دا چې موږ ویره لرو دا چې موږ ترس لرو دا چې زموږ سره ظلم سوی دی دا چې زموږ سره به ظلم دوام کوي دا خو به کوي مګر په پیلان موجوده حالاتو کې په کلونه کېږي چې د سولې مذاکرات شروع دي بندیانو تبادله وسول لوی جرګې رالې کښېناستلې بالاخر د دنیا په کچه باندې مطرح سپې موږ په داخل د افغانستان کې هم د دې دپاره هلې ځلې کړې دي فشارونه دغه د افغانستان پر حکومت باندې چې اوس فشار وارد نه کړي دغه شورا لیستلنه ټاکي یعنی هغه وایي چې زما خپل وخت باید پوره شي هغه مختلف هغه د وخت ضایع کوي تر څو په امریکا کې انتخابات څنګه کېږي ټرمپ ګټي که جو بایډن ګټي که ټرمپ ګټي کېږي که جو بایډن ګټي نو زما هیله دا ده چې اوس فلاله موږ د موجوده لپاره موږ داسې خبرې وکړو چې ګواکې موږ سولې ته ځو او دا سلامت اوسئ طاهر خان په کابل کې د اسلام آباد پاک لید لور ډېر تغییر نه دی کړی معنا دا چې دوه برخې لري یو دا لکه ښاغلي مسعود چې ویلې او پخواني ولسمشر لا پخوا ویلي وله چې که هر څومره پاکستان وغواړي چې له پروسې څخه اوږه خالي کړي ولې بیا هم باور دلته دا دی چې پاکستان ډېر څه هم مثبت هم منفي ډېر څه کولی شي که وغواړي چې ویکړي د سولې په پروسه کې او دویم هم د یو بې باورۍ بحث دی چې لا هم موجود دی د پاکستان په باب باندې د افغانستان په سیاستونو کې خصوصا د سولې په بحث کې او فکر کېږي چې کومه معامله شوې ده خصوصا د طالبانو سفر اندېښنې زیاتې کړلې دلته د حکومت سره او ځینې نورو مسؤلینو سره ستاسو نظر اخلو که تاسو د طالبانو پاکستان ته مخکې کوم سفرونه شوي دي هغه وخت کې غبرګون وګورئ په کابل کې او اوس وګورئ نو ډېر فرق دی تر اوسه پورې فقط یو بیان ما لیدلی دی د محترم امرالله صالح صاحب چې هغه اعتراض کړی دی خو که تاسو وګورئ ما ته دا هم یادېږي
چې د افغانستان خارجه وزارت په ماضی کې رسمن احتجاج هم کړی دی، ملګرو ملتونو ته شکایت هم کړی چې په دې بندیزونو دي او د سفرونو کې یوه دلته په اسلام آباد کې د افغانستان د یو سفیر نه ما مخامخ واورېدل، نوم به نه اخلم، مناسب نه دي چې افغانستان یو اصولي پریکړه هم کړې وه. یو تاسو ته یادېږي یو سفر بیا فسخ شوی و، اعلان وشو، افغانستان احتجاج وکړ، بیا رانقلل طالبان. بالکل بالکل، هغه کې لکه د دغه افغانستان د سفیر لکول خبره کوم چې افغانستان داسې یو سوچ جوړ کړی وو که دغه طالبان هغه وخت کې راغلي وو اسلام آباد ته نو کېدی شي افغانستان خپل سفیر د احتجاج په توګه واپس بللی وو. هغه نشته، بالکل هغه حالت نشته، یوه نشته. نو یوه او دویم دا چې ګورې خارجه لکه څنګه چې میلمنو وي او بالکل درست وي چې د پاکستان په سوچ کې کېدی شي بدلون راغلی وي یوه، او پاکستان یوازې صرف دا نه د سولې دا معامله چې نور هم تاسو به وګورئ په راتلونکو ورځو کې نور پاکستان هم څه اعلانونه کوي چې هغه د ویزو په اړه باندې دي، د اوږدې مودې ویزو اعلان کوي تاجرانو دپاره، طالب علمانو دپاره، د مریضانو ته په تورخم باندې ویزه ورکولو پلان نور هم شته. سر اوس په افغان کولی شي چې پاکستان کې په خپله تجارت وکړي او د پایو پاکستانی ضرورت پورته نه وي، ډېر شیان به راشي. دا ټول شیان چې دي دا پاکستان غواړي چې اوس افغانستان کې د خلکو هغه ذهنیت د پاکستان په اړه چې دی هغه لږ بدلون کړي. سولې په اړه باندې هم زما خارج د پاکستان کوشش هم دا دی. طاهر خان، تاسو یو څه متفاوت تحلیل د مخه وکړ، او هغه دا و چې تاسو یو ډول سره د پاکستان هغه رول چې دلته ورته باور دا دی چې ډېر ستر رول دی هغه مو ډېر کم کړ، یعنی اته مو ښودله چې پاکستان ورو غواړي اوګه خالي کړي. په دغه برخه کې لا هم کابل کې باور دا دی چې نه، اسلام آباد ډېر څه کولی شي، کوي، غواړي، حتی په بین الافغاني مذاکرات کې. نو ولې نه کوي هغه څه چې د لګیا دی اوګه ترې خالي کوي؟ دغه وخت چې ما د کوم پاکستاني چارواکو چارواکي ذکر وکړ هغه یو بله خبره مهمه وکړه چې پاکستانیان اوس زلمی خلیزاد ته په وار وار ویلي دي چې زیات ذمواري مسؤلیت چې دا کوم مشکل پیدا شوی دی تاسو ډلیور کړئ، تاسو دغه مسله حل کړئ. یو دا خبره ده، زما نظر دا دی، ګوره پاکستان د فشار خبره خو ځکه کېدی شي زه سره اتفاق ونه کړم چې د بندیانو مسله چونکې د امریکا او طالب شوی ده، طالب ویزه د امریکای نه غواړه، ما سره وعده کړې ده او په معاهده کې خولي کړې شوې دي چې دا کار به کیږي، 15000 زر کسان طالب چې ما خوشی کړه. او بل افغانستان حکومت په خپل باندې په دې حساسیت باندې پوه هو چې دا کار نه کیږي، نو ځکه خجرګه شوه، بیا فرمان د مشر جاری کړ. زما نظر دا دی چې که هغه معاهده کې هغه د افغانستان په لاس کې ده، که افغانستان نن دغه 300 لکه څنګه تاسو وار وار ذکر کوئ که دا کسان خوشی کړي، نو بیا د پاکستان ضرور اسم نه جوړیږي. او پاکستان ګمان نه کوم، ځکه طالبان یو خبره بلوکم چې طالبان د بندیانو په مسله د خپلو طالبانو بندیانو د هغوی د خپلوانو نه ډېر د یو فشار او دبو لاندې دي. دا مثال ما نورو افغان رسنیو کې کله چې په مارچ کې د بندیانو د خوشی کېدو پروسه شروع شو او داغه نه مخکې په باګرام کې بایومټریک شروع شو، ما سره وزونم دي د بندیانو خپل خپلوانو ته لګلې دي، هغه سره یو ویره وا چې بایومټریک شروع شو په یو سل کې شل کسان دي یا 50 دي، د 150 شو د شلو نه دي شوی. بیا د طالبانو چې کوم د بندیانو کمیشن دی داغه چې کوم مشر دی نور الدین ترابی، هغه یو لیک واستو، لیک یو لیک، هغه لیک مخبره کړه، تاسو هم کتلی وی پاغه لیک اطمینان ورکه بندیانو ته چې حقیقه به ټول بره حقیقه ټول به خوشی کیږي. نو له حال او دقیق پهلوانو ته طالبان د خپل بندیانو د لپاره چې کله ته په ښکارا یو خبره وکړي چې دا کار زه کوم او دا نه کوم، بیا ستاسو لپاره مشکل لږ ته غیر واپس لاړ. یو لاندې پښتنه بلا کوم په خو، حتی که څه هم د کابل اسلام آباد اړیکې ډېرې ښې هم نه وي، ترینګلې ولې په هغه مرحلو کې موږ لیده چې د سولې په باب څه چې کېدل یو کانال موجود و رسمي د کابل اسلام آباد ترمنځ، په دې شپو ورځو کې دا کانال نه لیدل کېږي، هیڅ ډول د سولې مباحث د کابل اسلام آباد په رسمي چینلونو کې نشته، د کابل واشنگټن ترمنځ، د اسلام آباد واشنگټن ترمنځ، او حتی د اسلام آباد او د طالب ترمنځ دغه ولې نشته او کاشته پټ دي سدي؟ دا ستاسو ډیر مهم سوال دی، دا تر اوسه پورې افغانستان کې چا دا تپوس نه وکړي. خو زه دی کې د پاکستان زو پاکستان اصول ګړم چې ولې افغانستان پاکستان سره د صلح په مسله باندې د پخوا مخکې به پخوا به لکه ډیر مثالونه دي چې افغان مشران با چارواکی با د خارجه وزارت یا نور چې وغیبه فورن او هر وخت په اسلام آباد تر روانو، هر وخت په اسلام آباد تر روانو.
زما خیال چې ځکه ناهیل شو د افغانستان حکومت یا اوسنی حکومت یا د کرزی صاحب حکومت چې دا هغوی دا ګیله وه چې پاکستان ورسره واده وکړي او بیا یې نه پوره کړي، عملي ګامونه نه اخلي. تاسو که د افغانستان د خارجه وزارت یا د مشرانو زاړه بیانونه وګورئ، په هر بیان کې یوه ګیله شته. هغه بیانونه خو اوس نه راځي، ځکه چې ستاسو خبره خو درسته چې اوس هغه د پاکستان افغانستان د سولې په مسله باندې هغه رنګ رابطې نشته. اوس خو دا خبره هم ستاسو درسته. زلمی خلیلزاد څلورو میاشتو کې پاکستان ته څلور سفرونه کړي دي، په اخر کې خو بیا رانغې، حالانکه اعلان شوی وو نو خل او د افغانستان کې به د خلکو اعتراض و، زما سره هم اتفاق و. او ما به دا وایو چې مسله اوس دلته نه ده، مسله باید چې زلمی خلیلزاد باید چې د پاکستان په ځای لاړ شي او د افغانستان د حکومت د افغانستان د خلکو خبره واوري او ګامونه واخلي. نو زما خیال دی دا ولې نشته، ولې نشته، چا نه دي غوښتي چې نشته، او یا شته پټ دي؟ نه پټ به نه وي، بس هغه ګیله هیڅ هم نشته. هغه ګیله وګوره، یو صرف سولې خبره نه ده، یو بل مختصر په څو ثانیو کې د پاکستان افغانستان د کوم ترانزیت تجارتي دا تړون دی، معاهده ده، په دې د نگرانۍ دپاره یو کمیټه ده، افټیکا ورته وایي. د هغې غونډه تېره غونډه شوې وه په 2014 کال کې، او باید چې په کال کې بله شوې وي. دا د شلم کال په ختمېدو دی، څلور پنځه کاله وروسته نه ده شوې. ځکه چې افغانستان ته دا ګیله ده چې افغانستان ورسره پاکستان ورسره وادي وکړي، عملي ګامونه نه اخلي. دا غي دا نظر دی چې بیا سره دخول، لیکن زما دا نظر دی چې خبرې پاکستان او افغانستان په کار دي، مکالمه په کار ده، ډایلاګ په کار دي، ناسته په کار ده، نو علي به ګیلې یو بل سره شکیږي. او په مخ ډیره مننه، ډیره مننه طاهر خان کفر، سات وخت بدر کو بیا ان شاء الله. ښاغلی مسعود، کوم غوړو د جمهوریت په اډانه کې د واحد صف په توګه باندې د سولې په باب یو غږ ولرو، د دې مسالې شورا نه پرته لکه ایوبي صاحب چویل بدل څه دی؟ سمه ده ښاغلی کرزی به ډېر ښه نیت لري د سولې لپاره، ولېواله به یې چې لا ډېرې هڅې وکړي، ولې که موږ ځو پراګنده حالت ته، څو ادرسونو ته او څو محوریتونو ته، دا بیا موږ بلې خواته بیایي، ولې لېواله نه یو چې د یو صف څخه، هغه که هر عنوان تاسو ورکوئ، د هغې څخه یو غږ پورته کړو، طالب سره، امریکا سره، پاکستان سره، هر چا سره، په همغه چوکاټ کې موږ لاړ شو مذاکرات ته؟ کاملا زه تا ته خبره سره موافق یم چې د مشرانو په منځ کې یووالی چې په کراتو مراتو په کلو کې د خلک افغانانو دغه غوښتنه چې باید یو اجماع راشي، خصوصا د سیاسینو، دا ډیره ښه خبره ده. بیا ګوره، زه په دا یو خبره کې لږ څه وضاحت ورکوم جناب ستانکزی صاحب، چې د مشرانو په یووالي کې، د سولې په پروسه کې، په بین الافغاني مذاکراتو کې، دا زه په ډاګه ویلی شم چې تر بل هر چا نه دغه رول ډیر مهم ده، او دا رول یې ادا کړی هم ده، او بیا به یې هم ادا کړي. دا په دې معنی باندې نه ده چې د ښاغلي کرزی صاحب دغه موقع په دې معنی باندې چې دی د سولې مخالف ده، هیڅکله به هم مخالف نه وي. زه اوس هم یقین او باور لرم چې که دغه بقیه نور کسان په دغه چوکاټ کې ځانونه تنظیم کړي او ورسره دا شی ومني، موږ شک لرو شاید دا پروسه دوام وکړي، شاید څو کسان نور هم دغسې اعلان نه کړي. عرض ته کوم، خو ما خو درته ویلي چې ای کاشکې اول د ټولو سره یو سلام مشوره شوی. اوس وایي ډاکټر صاحب درا رښتیا هم دوه ورځې مخکې موږ عکسونه ول درې هفته کې یو ځل مولیده چې بېله شکه دی نه ویلي چې دی نس کې نه بېله شکه چې د ډاکټر صاحب عبدالله سره، دغسې د جناب محب سره، د جناب ستانکزی صاحب سره ډېره راشه درشه د جناب کرزی صاحب دا ورته نه ویلي چې په دې لس کې ورسره کینی. اما دغه شی چې وایي چې په داسې یو دولتي چوکاټ کې یعنی مطمئن است چې ښاغلی کرزی ته نه ویل شوی چې د مصالحې عالی شورا په دې سر کې به یې نوم وي؟ ګوره، په دغه شکل باندې نه، چې دغسې په یو دولتي چوکاټ کې. یعنې تاسو څه توقع درلوده؟ غیر دولتي چوکاټ یې څنګه وي؟ ګوره، غیر دولتي چوکاټ دا ګوره یو ملي هڅه ده، یو ملي پروسه ده، ملي هڅه ده. دغه هڅه دپاره یې پخوا هم کوششونه کړي وو، اوس به یې هم کوي، بیا به یې هم کوي، ښه ملګرتیا به هم ورسره کوي، دوی سره څوک د سولې په لاره کې قدم پورته کوي. اما ما در ترچ که زه هم د کرزی صاحب موقف کې وای، دا دریز مونږ دا دریز د مثال په توګه پوښتنه، کرزی صاحب خپل تاثیر او وزن لري د سولې په سیاسي جا حرکتونو کې، که فرض کړو چې د مصالحې شورا یوازنی او با صلاحیت ادرس پاتې شي د سولې لپاره، چې باید همداسې اوسېدي چې څو ادرسونه لرو، او هر مشوره او تصمیم په همدې شورا کې ونیول سي، او بیا د هغې پر اساس باندې دوی تر جلسې وروسته هلته مذاکراتي ټیم عمل وکړي، او د سولې هر قدم د دوی د مشورې پر اساس راشي، او په دې جلسو کې طبعا چې کرزی صاحب که غړی ونه اوسي حضور به نه لري، دا معنی چې کرزی صاحب د سولې د پروسې له اساسي جریاناتو څخه نه خبرېږي، بیا به ګیله نه کوي، بیا به لرې پاتې نه وي. دغسې کرزی صاحب شاید نور رهبران هم چې که وروسته باید کار وکړي. یو شی درته وایم چې د سولې دپاره چې هر قدم پورته کیږي، زه په دې باور او یقین لرم چې کرزی صاحب به دغه کلک ملاتړ کوي نسبت بل هر چا ته.
ګوره جناب ستانکزی صاحب کلک دغه سی وضاحت د خبرو کې ورکو. اوس ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله د مصالحې د عالی شورا د رئیس په توګه باندې ټاکل شوی ده، صحیح ده؟ 50% حکومت کې ونډه لري. یعنی تاسو دغه تقرری دغه مقرری وګورئ چې موازی د سولې په ارتباط باندې دغه تعینات کیږي. فرض مثال جناب رئیمی صاحب د ولسمشر د ځانګړي فرمان په اساس باندې دای د سولې په لاره کې د خاص استازیم ده، دلته د مصالحې عالی شورا کې مرستیال هم ده. دا هغه څه دي چې خلکو ته طبعا شکونه پیدا کوي. آیا داسې خو به نه وي چې تاسې او کرزی صاحب اساس ټول سیاسي ملګري د دغه شورا پر جوړښت باندې نیوکه لرئ؟ فکر کوي چې دی کې حکومتي کسان رول لري یا ډېر دي یا دا دي هغه دي هغه سیاسي منتقدین کم اخیستل شي؟ ګورې نه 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 خبره نه ده. تاسو فکر وکړئ دغه د مذاکراتي ټیم چې جوړ شو، ما په دغه میز کې درته ویلو چې دغه جناب کرزی صاحب ورته وویلې او چا ته وویلې، دغه ستانکزی صاحب ته وویلې چې تاسو دا لیست جوړوئ، اول د ټولو مشرانو سره یو تفاهم پرې وکړئ، د هغوی نظر پرې واخلئ، بعد د هغې نه اعلان کړئ. زه هیڅ نوه ملاحظه په دې باندې نه لرم، حتی که د ما هیڅوک هم پکې نه فرق نشته ده، خو تاسو یو ورځ د ټولو سره خبرې پرې وکړئ او اعتماد پرې واخلئ. اوس خو دا کار لکه ایوبي صاحب چې ویل چې رښتیا باید شوی وای چې نه دی شوی، په هر صورت اوس برگشت نه لرو، وخت کم دی، محدود دی، نو په هغه اساس باندې مسؤلیت ادا شو فکر کوئ؟ نور خو ملاحظه نه لرو د مصالحې په عالي شورا؟ زه هیڅ ډول نه، هیڅ ډول نه. زه دغه اطمینان خلکو ته، او بل بدیل ته ضرورت نشته. زه دغه ډار خلکو ته ورکوم، افغانستان خلکو ته، چې د افغانستان پخوانی ولسمشر د یو شهروان یا د یو معزز مشر په توګه باندې به د سولې په لاره کې چې څه په تاوان کې د همکاري به کوي او دغه ژمن ده. بل بدیل محوریت یا ادرس رامنځته کول ته ضرورت نشته، غیر د دې نه چې دغه ټول سیاسي عذاب لکه چې دا اوس موږ ورته اشاره درلوده چې اوس ټول راټول شوي دي، دوی چې اتفاق او اتحاد ونه کړي، زه فکر نه کوم چې تر دې نه موږ بل بیا داسې یو محوریت. ډېره مننه ایوبي صاحب، یو دقه فرصت. زه خبره کوم چې موږ افغانان چې سرونه مې په چاړه پرې شوي دي، د ښځو او ماشومانو غوښې مې په مسجد او په مکتبونو کې د بینه کتلي دي، نن انحطاب کوو چې سوله دي وسي در هر څه تیر. جناب کرزی صاحب، جناب کرزی صاحب ملګری دي، هم ګور وایي چې زه ملاتړ کوم، ملاتړ نه بخي دي پکې کښېني. ولې ولې څه خبره ده؟ په دولتي چوکاټ کې دي موږ ته سوله راولي، نو څه خبره ده؟ موږ سوله غواړو وروره، موږ د خپلو مشرانو څخه نه، چې په دې خاطر زه پخوانی ولسمشر وم، زما دپاره دا خبره زه په دې کښېنم بس کارم. ته ښه ښکارې، ستا عزت افغانستان خلکو ته معلوم دی، ستا تاثیرات افغانستان خلکو ته معلوم دی، که ته نه یې پکښې کې نور خلکو ته زمینه سازېږي، زموږ سوله تخریبېږي. تش به د یوه پروټوکول په خاطر دې موږ نور بدبختۍ ته نه بیایي. فکر کوئ که ونه شي بدبختۍ ته ځو؟ بدبختۍ ته ځو، بلجی دا د سولې دا مسالې. زه خو فکر کوم چې که دا د تخریب دپاره سوی، د کرزی صاحب یې مخه نیولی شي، او کدا د دې لپاره سوي د چې وخت ځای کې کرزی صاحب دغه وخت مخ نیولای شي، چې دغه کې هیله کو د کرزی صاحب څخه چې لطفاً هغه خلکو ته په لوی لاس باندې زمینه سازي مه کوه. څوک چې تخریبي لکنې پرونو هره ورځ سره ناست یاست، ستانکزی صاحب هر سهار هلته وي، ماپښین هلته وي، غرمه هلته وي، مهیب صاحب هلته وي، ډاکټر صاحب عبدالله هلته وي، او بیا کږه سره نه وي بس مشوره کړې. ورور د استاد صاحب سره وړم، ورځ دوه ورځې مخکې ډاکټر صاحب اشرف غني ونه لیدل، ستانکزی سره ونه لیدل، دا ټول سره ونه لیدل. سلامت اوسئ. د ټول حکمتیار صاحب څخه، د صلاح الدین خان څخه، د ټول سهیله په لحاظ د خدای بستی ورور، دا بدبختي ته جوړه کړې ده، خلاص کړي. او ډېره مننه کور ودان درې واړه مېلمنو څخه مننه کوم. طاهر خان تاسو مننه چې اسکار داري موږ سره مال وای، دواړه قدرمن مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع د مصالحې عالي شورا اعلان او یوازې 100 ساعته وروسته د ښاغلي کرزی د خپل غړیتوب سره پریکونه او ویل چې د دې حرکتونو او د سولې د هر حرکت د لپاره به هڅې کوي، ولې نه غواړي چې د په باور په حکومتي چوکاټ کې را محدود شي. د ده مخالفت ځان سره ګڼ غبرګونونه درلود. په عین وخت کې طالبان نو پلاوی پاکستان کې پات ده، هلته هم خلک تشویشونه لري چې که موږ دلته د بندیانو او د مصالحې شورا د مصالحې حل فصل کړو او کورنۍ دنده مو اجرا کړو، د پاکستان او امریکا په لیدلوري کې زمینه برابره ده د دې لپاره چې موږ سولې ته لاړ شو؟ او کنه په دې اړه مېلمنو بحث وکړ. تر بیا پاک الله. لا لدلمو مننه.